نن بهترین امن پاسون چې د باجوړ په تاریخ کې دومره زیات خلک کله نه دي راوتی دي نه مخکې امن پاسونونه شوي دي وخت په وخت باندې خو دا نن چې کوم امن پاسون دی کاش که په سټیج باندې مولانا خانزیب صاحب یو دونه خلک وای خو به هر حال دا د مولانا خانزیب صاحب د وینې قرباني ده چې دغه وینه تویه شوه خو هغه ویل چې ملګرو سر به بیلو خو سنګر به نه بیلو د باجوړ خلکو ورسره ودرېدل ثابت یې کړله چې که مولانا صاحب سر بیللی دی خو سنګر یې نه دی پرېښی او دا خلک هم دغه سنګر کې ولاړ دي د دې ټولو یوه چغه ده چې بس دا شی ختم کړي دا د ډالرو جنګ دا پراکسي وار دا د امریکې مفاد دا د چین مفاد دا د ایران ګوتېوال دا د افغانستان ګوتېوال دا په انډیا وراړول دا قصه ختمه کړي که فرض کا واقعي دا دونه دغه وي نو بیا په نورو سیمو کې ولې نشته دا یوازې باجوړ او قبایل چې بس د امریکا داسې دشمن نمبر 1 کې دی یا دا قبایل داسې دي چې بس د چین جو دلته مفاد دي په اسلام آباد کې مفاد نشته یا په کراچۍ کې نشته تش دا هغه بهانې دي چې په یو بهانه په بله بهانه په بله بهانه دې خاورې ته بس ور ورته کوي کله یو کله بل او دا خاوره مسلسل سوځېږي بلیږي په باجوړ کې داسې هدیره نشته دی چې په هغه هدیره کې 4-5 شهدا نه ښخ شوي داسې کور نشته چې هغلته کونډه نه وي داسې کلی نشته چې په هغه کلي کې 10 یتیمان نه وي او که تاسو څوک نه منئ سروې وکړئ چې په باجوړ کې د یتیمانو شمېره به د ټولې پښتونخوا نه سیوایي دلته یتیمان در په در کونډې در په در غربت ښکار د پسماندګۍ ښکار او د پاسه پې بدامني چې سر ته خیر نشته نن دا ولس هم د دغې دپاره راوتی خو د دې سټیج باندې د ولاړو خلکو نن لوی امتحان دی چې خلک خو یې راویستل دې خلکو په دې سټیج ولاړو خلکو باندې اعتماد ختم شوی او نه به راوتل بار به دوی چغې والې خو دوی به راوتل نه ځکه دوی پوه یو چې دا تش سیاسي خبرې کوي که نن هم دا خلک صلاح عمل مخکې دپاره جوړ نه کړي نو سبا له بیا خدای مکه که بده پېښه رامخې کېته کېږي نو دا عوام به په دې سیاسي خلکو اعتماد نه کوي مونږ چې کله هم د سیاسي خلکو سره انټرویو نه کوو نو هغوی دا ګیله کوي چې عوام اعتماد نه کوي خو سیاسي خلکو په خپل اعتماد د لاسه ورکړی ځکه سټیج ته خیږي تش جذباتي تقریرونه کوي او ګفتم شهیدم او هغه برخاستم والا کار وشي نن د دې لیډرشپ په دې سټیج باندې ټول لیډرشپ موجود دی چې دې ځای نه جرګه جوړه کړي او خپل پارټیانو مشرانو پسې لاړ شي او د هر یو سره کښېني او د هغه ځای نه چې کوم ځای کې د امن چابي ده هغه چابي تاو کړي او یا هغه تاله بند کړي غواړو موږ په خپله خاوره جزاک الله